کوم خوږ ورونو زه به نن ستاسو بوځمه چې اې ټي ایم نه روپۍ خلک څنګه روباسي. ګوره چې کله هم تاسو کله اې ټي ایم کارډ یوز کوئ که نه نو چې کوم دا نشان چې وي که نه ګوره دا نشان نو دا به اې ټي ایم طرف ته راولئ او بیا به دا ور دغه کړئ. ګوره په هر یو کارډ باندې دا نشان خامخا وي ضروري په وګورئ په دې باندې هم دا نشان دی په دې باندې هم دا نشان دی. نو چې کله تاسو دا کارډ دغه کړئ که نه نو بیا به هغه نه بعد کوډ ووهئ. بل دا چې تقریبا 50,000 چې وي 50,000 چې تاسو یو ځای روباسئ نو هغه نه رایستل کېږي هغه بیا په دوه هغه کې روباسئ. نو زه اوس تاسو بوځمه لایو به هم ورته طریقه وښومه.